सेटोई होएगा کېږه شروع کوم جی چې په پاللې پښتو هغه نه ساوته دي ها چې په پاللې پښتو هغه نه ساوته دي پښتو مختو نشته آشنا پښتو نه ساوته دي اها ډیر ښه اې د پښتو غمخوار راشه عجب چغي وږي ها پښتو ممری د پښتو لاس او خو نه ساوته دي او ښکاری پښتو را ته هزار کړي دي ښکاری پښتو را ته هزار کړي دي خپل پښتو ته ننواتې رالو ښکاری پښتو را ته هزار کړي دي خپل پښتو له ننواتې رالو مونږ د توري میدان وګټلو خو د قلم میدان کې پاتې رالو ډیر ښه ډیر ښه حد دی بیا ووایه دا ښکاری پښتو را ته هزار کړي دي خپل پښتو له ننواتې رالو مونږ د توري میدان وګټلو خو د قلم میدان کې پاتې رالو ډیر ښه دا یو دوه شعرونه دي د ځانه مې د خپلې نظریې یاران خفه کړو ها د ځانه مې د خپلې نظریې یاران خفه کړو ما ستا دپاره ډېر نږدې نږدې یاران خفه کړو واه ډیر ښه ډیر ښه یا دا در کوئی خوشحال شو د جومات ملګري کور ته راله رالو ها وای خوشحال شو د جومات ملګري کور ته راله رالو زمانه چې خدای د میکدې یاران خفه کړو ډېر دا اسویلی د چا د خولې نه ووت دا اسویلی د چا د خولې نه ووت که نه لوګی و د لمبې نه ووت ها وای دا اسویلی د چا د خولې نه ووت که نه لوګی و د لمبې نه ووت هغه چې مونږ ته نصیحت یې کوو هغه چې مونږ ته نصیحت یې کوو دغه دی اوس د میکدې نه ووت واه سوچ کوه لفظ چې د خولې نه وځي سوچ کوه لفظ چې د خولې نه وځي لکه چې غشی د لیندې نه ووت بیا ووایه سوچ کوه لفظ چې د خولې نه وځي لکه چې غشی د لیندې نه ووت هله دینداره شو الله یادوي هله دینداره شو الله یادوي چې د هر کار هر یو دی نه ووت واه ډیر ښه چې هر هله دینداره شو الله یادوي ها چې د هر کار هر دندې نه هر ووت دندې نه وته دندې نه ووایه او په هر لاره به ډغرې وهي ها په هر لاره به ډغرې وهي څوک چې زمونږ د قافلې نه ووت بیا ووایه چې د پښتو د دایرې نه وځي چې د پښتو د دایرې نه وځي نو د اسلام د دایرې نه ووت بیا ووایه ډیر ښه چې د پښتو د دایرې نه وځي نو د اسلام د دایرې نه ووت ځان بچ کوئ چېرته څوک ونه چیچي ها ځان بچ کوئ چېرته څوک ونه چیچي د پاړو مار د اجازې نه ووت وای ډیر ښه ځان بچ کوئ چېرته څوک ونه چیچي د پاړو د مار پاړو مار د اجازې نه ووت دا بل غزل دی چې هر ظالم جابر پدار شي دا غوښتنه کوو چې هر ظالم جابر پدار شي دا غوښتنه کوو مونږ د هر جبر او هر ظلم غندنه کوو وطن د سرو سپینو نه ډک دی نو مونږ خوار ولیو وطن د سرو سپینو نه ډک دی نو مونږ خوار ولیو د دې وطن د واکدارانو نه پوښتنه کوو ټیک دی چې په راتګ مو دې محفل ته ښکلا وبخله چې په راتګ مو دې محفل ته ښکلا وبخله ملګرو ستاسو د راتلو ډېره مننه کوو ډیر ښه ډیر ښه راځئ چې یو شو دا وطن ټول په شریکه جوړ کړو ها راځئ چې یو شو دا وطن ټول په شریکه جوړ کړو د دې وطن هر یو وګړي ته بلنه کوو نه منو مونږ په پاکه خاوره تسلط د اغیار نه منو مونږ په پاکه خاوره تسلط د اغیار د زړه په وینو به د دې وطن پالنه کوو ډیر ښه ټیک دی او دا اخري یو غزل دی چې د حقیقت دیوه کې تیل ختم دي د حقیقت دیوه کې تیل ختم دي د صداقت دیوه کې تیل ختم دي لګیا دي مونږ نه ورله تیل وباسي لګیا دي مونږ نه ورله تیل وباسي د حکومت دیوه کې تیل ختم دي انعام صاحب بیا وای انعام صاحب واوري لګیا دي مونږ نه ورله تیل وباسي د حکومت دیوه کې تیل ختم دي او هر سړی بلې کړې ډیوې د نفرت هر سړی بلې کړې ډیوې د نفرت د محبت دیوه کې تیل ختم دي او زه د نفرت رڼا د نه کینم زه د نفرت رڼا ته نه کینم او د الفت دیوه کې تیل ختم دي او عجب زکه خو ډاغري وهې عجب زکه خو ډاغري وهې ستا د قسمت دیوه کې تیل ختم ډیر ښه